مالم نه نه کاره دغه د سلور د نه خزه پکو یاده یاده وته ټیټ کړو او مجبوریت د نه څنګه کې غریبان ته ټول شیان درکو پیسې دا یو میلیون ټول غریبان ته کې او سلام وخت مو په خیر هله لرم چیروغ جوړ وي او د ژوند چاره به په خیر تیریږي انسانان ته کله کله فرصت په لاس ورځي موږ باید خپل فرصت له لاسه ورنکو موږ نن غواړو د خپل ګران هیوادوالو څخه و پښتو کچیر ته تا الله جل جلاله یو میلیون افغانۍ درکړي ستا به لومړنی کار چی شوي په دې باندې د دوی نظریات د دوی اندونه په دې مورد باندې راخلو زموږ سره پات سلام علیکم خو وسن یاده سات خو وسن انشاء الله جوړ استین امره ما کوم تن صحبت میکنه امره شما برادر خو درست است سلام علیکم سلام خو وسن خو وسن انشاء الله بخیر استین زنده باشین کچیر ته تاسو ته الله تعالی یو میلیون افغانۍ درکړي ستاسو بل لومړنی کار چی شوي په دې روپې پلان کار که یک میلیون افغانی برام بوده پلان اولی است که می خواهیم فامیل خدا دیگه پدر مادر بخواهیم که حج ببرم دیگه پانتون درس ها ادامه درس ها را باید بتم دیگه مشکلات زندگی خدا هر کبه حل بسازم اگه بعد از این بعد از او اگه پیشرفت کردم اگه تجارتم کارم خوب شد اگه پانتونم بالا شد با بخیر فقرا افغانستان خدمت افغانستان څنګه ورور جوړه تکړه بخیر ان شاء الله شکر الحمدلله ډیره مننه څه مسؤلیت لرې بیکار یم ورور زه په دې بیکاری کې تانه پښتنه وکم کچیر ته تا الله جل جلاله یو میلیون افغانۍ درکړي لومړنی کار به دې پیچې شي ډایرکټ دویم ته پکې وم ډایرکټ ولې ځکه یو مسلمان یو خبره چې دویم ته په دې خوان کې چلا ناوي راو او نور چې پکې ممکن نور به څه لزان ته یو کور جوړه ما شخصي کور یو موټر غریبانو سره هم کومه مالم نه نه کاره دغه د سلور د نه خزه پکو څه وای ورونه لره او ورونه لره ټول ځان ته کې سلور وړه او مجبوریت د نه څنګه کې د غریب لپاره ورته سلور خزه چې او د غریب لپاره سلور خزه چې دي ډیر مننه هم کم دي نه مننه وابر ولا خیر و خیرات کوم لالا څه رقم خیر و خیرات غریبان ته ټول شیان درکوم پیسې دا یو میلیون ټول غریبان ته وکې وو ماشاءالله خامخا ډیره مننه ورو خیر سه کچر ته تلا جوړو یو میلیون روپې درکړې ته بچی شې په وکې دا دې وته ټیټ کړو چې شې په وکې ول هاش پک بیا بیا ورو چې غریب په ټول موته دي زنده باد چې غریب سره وګورم چې موته خدای باور کوي پد برونځ لاس نو ولې دا اولادونو ته نور کې چې کاروبار پی جوړ کی الو دوه مختلف شي ولا چې خدای ورو کې خو غبي خو غریب ته بیا ورکړي چې دې مشي ورکړي او چې نو شي ولا کته بلور شي بغاتي خو لږی چې وی صلاح ته پنګاته هغه په خیر نور خدای کا خدای کا ورپې نور لږ بعد یو باندې وړو ګړي چې چا نه معنا وګړي د مغربي دا نور شي ډیره مننه کړه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه ورورا تړای مشه دمو خود راغړه جوړ ان شاء الله شکر الله خیر ډیره مننه زدانه پښتنه کوم کچیر تا الله جل جلاله تا ته یو میلیون افغانۍ درکړي ستاسو لومړنی کار نه چی شي اوس افغانستان اول به اقتصاد ته ګورو افغانستان اقتصاد اوس په زای په دور روان ده اقتصاد ورځ په ورځ ورته بحران سره مخامخ کیږي اوس مجبور یو هغه ته به ګورو اقتصاد ته به ګورو اقتصادي شیان بر نه سو پوښ لکه مثال رشکا ده مثال د ورځ یو ورځ مصارف کم دی ورته پوښ ولې رشکی چورته ده اندی نه دی دغه زیړې او د یو مثال ورځ یو وته 200 روپے کار کوي پوښ مصارف کم دی هم سال دغه واخلې $2000 کیږي پوښ $2000 نه چې واخلې ورته مثال په $3000 $10000 کیږي کنه ورته تقریبا مثال ورته ورځ 3000 یو نیم 2000 هغه درته راځي او وای درته راځي ډیره مننه ورو اگر الله جل جلاله به شما یک میلیون افغانی بده اولین کار شما چی باشه دا قدم اول خو پدر مادر خدا حج روان میکنم بعد از اون عروسی میکنم بعد از اون میخوایم امت یک موتر 2012 چی عروسی نکردی دیگه عروسی تا فعلا نامزادم نیستی نامزاد هستم خب ماشاءالله بسیار خوب تشکر بیا بخیر باشین وقت خوش سلامت باش تشکر واكون للخير العميم مثالا